دا د کندهار د امان ولسوالۍ کې د ملي امنیت د وسایطو د ترمیم ورکشاپ دی چې د شنبې په سهار کې موټر بم برید او جګړې یې ډیره برخه ورانه کړې ده. برید سهار مهال څه کم 8 بجې د یو هموی ټانک په وسیله سوی دی. د کندهار د امنیت امیر فرید مشال د پیښې په ځای کې خبریالانو ته وویل تر موټر بم برید وروسته یاد ورکشاپ ته 3 نور بریدګر ننوتلي او له حکومتي ځواکونو سره په 3 ساعته جګړه کې ووژل شوه. هغه وايي برید او جګړه کې د ملي امنیت یو سرتیری او د ورکشاپ یو کارکونکي ټپیان شوي، خو یوه بله حکومتي سرچینه چې نه یې غواړي نوم یې خپور سي وایي برید او جګړه کې د ملي امنیت یو سرتیری وژل شوی او 4 نور ټپیان دي. کار دشمن نن د خپل ځواک په اخري نقطه بیا ښکاره کړه چې د امنیت ملي یو ورکشاپ چې هلته امنیتي قطعات هم زموږ موجود نه دي، صرف یو ورکشاپ موجود و. پر 50 دقیقې باندې د موټر بم حمله وکړه او همزمان د درو نور انتحاریانو په وسیله جنګ ونښلوي. خوشبختانه چې امنیتي و دفاعي ځواکو ته یو نفر زخمی لرو، یو نفر بل د ورکشاپ څخه زخمی لرو چې جمله 2 نفره کېږي، نور تلفات شی نه لرو. یو اراده موټر یې بل چارج کړی و چې هغه اوس د انجینري ټیم د خوا سره انفجار ورکول سو او د منځه ولاړی. جمله د یو موټر بم انوي موټر بم په ذریعه او یو بل کرولا نه و موټر و چې انفجار یې ورکړي، جمله 4 نفره انتحاریان د منځه کړلي دي. هاخوا د پیښې یو عیني شاهد وایي چاودنه زوروره وه، نږدې سیمو کې د ودانۍ شیشې ماتې کړي او غږ یې د ښار په ټولو سیمو کې اورېدل شوی دی. ډېره غټه چاودنه وسوه. موږ په کور کې اولین وار دغه کور ګرده د یو زلزلې په شکل سره ولړزېدی او بیا دغه هوا د کلفینان د کور هغې ګرده وغورځوله، شیشې مشې یې ماتې کړې. موږ چې دلته رالو نو په اول وار سره د دوی په مابینځ کې بیا ټکان شروع شو او دا تاسو وینئ چې اوس پرې میده او غټ ټکان شروع. وسلوالو طالبانو د کندهار هوایي ډګر ته نږدې د سوي موټر بم او ډلهیزې حملې مسؤلیت منلی. د دې ډلې ویاند قاري یوسف احمدي رسنیو ته په لیږلې اعلامیه کې ویلي چې برید یې د ملي امنیت د ځانګړي کتې پر هغه مرکز کړی چې 200 سرتیري پکښې اوسېدل. هغه ویلي حمله یې د مازدا موټر او د 2 ځانمرګو په وسیله کړې او پر مهال یې لسګونه سرتیري وژلي دي. د په وینا چې دا حمله یې د کندهار په ارغنده ولسوالۍ کې د هوایي او ځمکنیو عملیاتو د انتقام په هدف کړې ده. وروستیو 4 میاشتو کې د هیواد په سویلي ولایتونو کې طالبانو بریدونه او جګړې ډېرې کړي دي او ډېر کله د درنې مرګ ژوبلې راپورونه هم ترې ورکول کیږي. د همدې شنبې په شپه هلمند کې د 601 نمبر شهرا پر یوې نوي پوستې د مازدا موټر په وسیله موټر بم برید سوی چې له امله یې 2 سرتیري وژل سوي او 4 نور ټپیان دي.